زما بریتو ستا د بڼو جنگ دی زما بریتو ستا د بڼو جنگ دی خپلو کې بیا د پښتنو جنگ دی زما بریتو ستا د بڼو جنگ دی خپلو کې بیا د پښتنو جنگ دی ګله ګرمي ته د سوچ تاو کنه په سپین رخسار دی د خپلو جنگ دی ډېر وخت مو ناخلو یو څو شعرونه درته وایم بے وفا یار ته مې د خوړ زړګي ګیلې کولې بے وفا یار ته مې د خوړ زړګي ګیلې کولې ساده سړی یم دیوانه ته مې کیسې کولې شکر دې خدای چې هندوان دې پیدا کړي نه یو شکر دې خدایا چې هندوان دې پیدا کړي نه یو چا به تمام عمر بتانو ته سجدې کولې شیخه چې وینم دې د پښلو په محفل کې ناست دی شیخه چې وینم دې د پښلو په محفل کې ناست دی چرې جمعات کې به د خپلې وظیفې کولې باڼه یې داسې کړي ګزار په سړي باڼه یې داسې کړي ګزار په سړي لکه راوکاږې تلوار په سړي باڼه یې داسې کړي ګزار په سړي لکه راوکاږې تلوار په سړي تبه خبر نه وي او خرڅ په دې کړي تبا خبر نه وي او خرڅ په دې کړي چې ښار کې ونه کړي بار په سړي پیژندګلي شوي له خولې دې جار شم پیژندګلي شوي له خولې دې جار شم پیښېږي کله کله کار په سړي پیژندګلي شوي له خولې دې جار شم پیښېږي کله کله کار په سړي دا مینتوب څه عجیبه مرض دی دا مینتوب څه عجیبه مرض دی خپله مړی وي هر وخت په سړي محبوبه یار وي چې څوک پوهېږي محبوبه یار وي چې څوک پوهېږي د ګبین خور لګي خپل یار په سړي د ټولو ملګرو ډېره مننه